بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. نن نه ویډیو چې زمونږ سره نو دا د فاطمه او د مراد په باره کې ده چې د سورونو په سوشل میډیا باندې دا خبره ډیره زیاته وایرل شوې ده چې مراد او فاطمه جګړه کړله او فاطمه د تل په اسلام آباد کې په یو کور کې اوسیږي. ځکه ملګرو تاسو به د حقیقت بیان کوم چې دا دروغ دي او کریسچیا دي، ځکه چې په سوشل میډیا دا خبره ډیره زیاته وایرل شوې ده چې فاطمه او مراد جګړه کړله. خو مراد او فاطمه جګړه نه ده کړې، ځکه چې فاطمه ابرو د خپل پیج نه لایو راغلو او دا خبره کړله چې په ما پسې چا دروغ ویډیوګانې جوړې کړلې چې مراد او فاطمه جګړه کړله. خو موږ جګړه نه ده کړې، زموږ صحیح اختلافات نه دي راغلي یو بل سره. او چې جګړې لمن جګړې چې کمی دي نو دا هم په کور کې په خپل منځ کې ده، په هر کور کې دا جګړې کېږي، خو موږ د یو بل نه بیل شوي نه یو، ځکه چې په مپسې د خلکو دروغ ویډیوګانې جوړې کړلې چې دو دواړو د یو بل سره جګړې کړله او فاطمه په اسلام آباد کې ناست سره. نو فاطمه په خپله هم وایي چې یار ما خو د مراد سره سره جګړه نه ده کړې، ځکه چې زه د مراد سره ډېره زیاته خوشحاله یم په کور کې، او زموږ ژوند چې کوم دی نو دا ډېر ښه تېرېږي، ځکه چې مراد په ما باندې ډېر زیات خفه کېږي. او بله خبره دا ده چې زه ډرامو ته رالم، دا زما خپل یو خواهش دی چې زه یو ډرامو ته رالم، او زما دا هم دغه ده چې زه یو ایکټر جوړه شم. په ما پسې خلک دا دروغ ویډیوګان جوړوي چې د یو سره واده وکړو، د شاهد خان سره واده وکړو، درباز خان سره واده وکړو، ځکه چې زما خو خپل یو خاوند شته مرادو، زما بل میړه سره ضرورت نشته. مراد په ما باندې ډېر زیات خفه کېږي، زما ډېر خیال ساتي، ځکه چې اوس په ما پسې خلکو دا دروغ ویډیوګانې جوړوي چې دې داسې پلانې سره واده وکړو او د بل سره واده وکړو. ما هیچ چا سره واده نه دی کړی، ما صرف د مراد سره واده کړلی، او مراد زما خپل خاوند دی، او زه چې ډرامو ته راغلی یم دا د خپل خواهش دی زما، ځکه ډرامو ته راغلی نه زما پیسو ته ضرورت شته، نه مال دولت، هر څه زما څخه ډېر زیات دي. نو ملګرو زموږ دا ویډیو چې کومه وه دا نن د فاطمه او د مراد په باره کې وه. که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، او اوس مال اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره. د لوی الله پامان.